د جوارو څخه د سایلج د جوړولو طریقه. په لوړ تولید فارمونو کې د جوارو د سایلج څخه کار اخیستل کیږي. د نړۍ په معتبرو فارمونو کې او لوړ تولید فارمونو کې غواګانې په اوسط ډول د 100 کیلو څخه تر 15 کیلو پورې سایلج خوري. د جوارو سایلج ډېرې ګټې لري. د کال په اوږدو کې غواګانو ته یو ډول خواړه ورکول کیږي. د ټول لومړۍ ګټه دا ده چې د کال په یو موسم کې تاسو دومره غذا یا خوراک ذخیره کوئ ترڅو تر راتلونکي کاله پورې ترې ګټه واخلئ. د جوارو سایلج نسبتا ارزانه تمامیږي. ورسره خوا کې د انرژۍ ښه منبع ده. د اور لګېدنې خطر نه لري او د اړتیا په وخت کولی شي چې د یو ځای نه بل ځای ته هم انتقال کړي. په اعظمي ډول څخه د جوارو د سایلج د ترلاسه کولو لپاره تاسو باید جوار په قطار شکل باندې وکرئ، ورته ښه کود ورکړئ. اوس راځو په هغه ټکو باندې بحث کوو چې څنګه کولی شو ښه باکیفیته سایلج ترلاسه کړو. د ښه او باکیفیته سایلجو ترلاسه کولو لپاره جوار باید داسې وخوریبل شي چې پکې د وچو موادو فیصدي د 10 څخه تر 15% پورې وي. څنګه پوهیدای شو چې د جوارو فیصدي د 10 څخه تر 15% پورې ده؟ په جوارو کې د وچو موادو د فیصدي د معلومولو لپاره تاسو دې ته اړتیا لرئ چې یو وږی راواخلئ او په منځ یې مات کړئ چې په جوارو کې د وچو موادو فیصدي د 10% پورې ده. د موضوع د لا پوهاوي دپاره موږ تاسو ته دغه انځور ښیو. له چپ اړخ څخه پورتنی یا لومړنی توکه یو وږی موږ ته دا ښیي چې دې کې د شیدو خط ډیره برخه نیولې ده او کومه د دانې زیړوالی چې دی هغه لږ دی. دویم وږی موږ ته دا ښیي چې یوازې یوه برخه چې ده زیړه ده، 3 برخې چې دي دا شیدو خط نیولې دي. په هر اندازه چې د شیدو خط کمیږي په همغه اندازه باندې په جوارو کې وچ مواد زیاتیږي او اوبه پکې کمیږي. د سایلج جوړولو لپاره جوار هغه وخت وریبئ او رفع حاصل یې کړئ چې کله د شیدو برخه په دانه کې یوئ او وچه برخه یې دوی، یعنې کومه زیړه برخه چې د هغه 2 برخې او کومه سپینه برخه چې هغه یوې برخې ته رسېدلي. د سایلجو په جوړولو کې دویمه خبره د جوارو د وسولو یا د پرې کولو کچه ده. موږ جوار د دې دپاره وسو ترڅو وکولی شو په سیلو کې دا یو د بل د پاسه پریس یا تخته کو ترڅو هوا ورننوځي او د دې په واسطه هغه چاپیریال چې هغې کې مایکرو ارګانیزمونه کولی شي نمو وکړي، وده وکړي او دغه جوار په لکتیک اسید، بیوټاریک اسید او په نور اسیدونو باندې واړوي. د جوارو ټوټه ټوټه کېدل یا قطع قطع کېدل دا ډېر زیات ضروري دي. جوار باید د 1 سانتي څخه نیولی تر 1.9 سانتي په اندازه باندې د وږو سره یو ځای ټوټه ټوټه شي. په یاد ولرئ چې هیڅ وخت د جوارو څخه چې کله سایلج جوړوئ د هغې څخه وږی مه لرې کوئ. د جوارو د غوڅولو، راټولولو او په ساحه کې د ریبلو ځانګړي ماشین نشته دی چې همزمانه 3 واړه کارونه په یو ځای کوي. د جوارو د ریبلو ټوټه ټوټه کېدو څخه وروسته جوار باید سیلو ته انتقال شي. سیلو باید په داسې ځای کې وي چې هغلته د ټکټرونو یا د نورو وسایلو تګ راتګ په اسانه باندې ترسره کیږي. د دې ترڅنګ سیلو باید دننه په پلاستیک باندې وپوښئ او کوم سایلج جوار چې تاسو د ساحې څخه وړي دي هغه هلته خوشې کوئ یا یې پرېږدئ. د همدې نه وروسته چې دی بیا تاسې کوم سایلج چې ګزار کړی، جوارو سایلج چې ګزار کړی دی، هلته په هغې د پاسه ټریکټر او درانه وزن لرونکي وسایل ګرځوئ ترڅو دغه کوم تخته شوي غوڅ شوي جوار چې دي دا تخته کړي. غوڅ شوي او پرې شوي جوار باید سیلو کې د درنو وسیلو په اساس باندې دومره تخته شي ترڅو د هغوی څخه هوا ووځي. په یاد ولرئ که چېرته دغه هوا د دیو د داخل څخه ونه وځي نو کوم سایلج چې دی د هغې د خرابېدو امکانات ډېر زیاتېږي او هغه سایلج چې حیواناتو ته په کار د ګټه وکړي زیان رسوي. تخته کېدو، پرس کېدو څخه وروسته په لوی او قوي پلاستیک باندې جوار باید وپوښل شي ترڅو له بیرون څخه د سیلو داخل ته اکسیجن داخل نشي.
په یاد ولرئ که چېرته د پلاستیک د خوا څخه اکسیجن د سیلو داخل ته ننوځي نو د سایلج د جوړېدو پروسه چې د هغه ځنډوي او زیان ورته رسوي چې په نتیجه کې د مفیده موادو په وضعیت باندې زهر تولیدېږي. ځکه نو تاسو باید جوار سم تخته کړئ په لازم ډول باندې میده شوي د هغه نه وروسته د تخته کېدو نه وروسته باید پې پلاستیک واچوئ او د پلاستیک د پاسه ځینې وزن لرونکي شیان یا جسمونه واچوئ تر څو له پورته خوا څخه پلاستیک ونه شکېږي او په همدې ترتیب باندې پلاستیک د یو پرس په شکل په دیو باندې تر ډېره مودې پورې نښتی وي او اکسیجن له بار څخه داخل ته نه ننوځي. د جوارو څخه د سایلج جوړېدنې پروسه د 4 څخه تر 6 هفتو پورې وخت نیسي. یعنی لږ تر لږه تر 6 هفتو پورې باید پلاستیک د سیلو د پاسه پروت وي او تاسو باید هیڅ ډول مداخله په دې کې ونه کړئ. له 6 هفتو څخه وروسته کولی شئ چې د سیلو سر خلاص کړئ او غواګانو ته مو د جوارو سایلج ور تغذیه کړئ.